رحیم خا رازو مون پرونسو کې کار کړو رن کې کړه ٹھیک شو اوکے جی رازو رائٹ کلک در رن نمخ کې رن کې ام ته یو کمانډ لگا فولڈر در رن دلاره مون یو فولڈر ہائٹ کولې شو ٹھیک شو واپس هم راخ کار کولې شو په دا وی چې رائٹ کلک کو دا پراپرٹیز دا مونږ ویلیو دا څه ده کنه ٹھیک شو دین علاوه رائٹ کلک کو او سمپل رازو دامم ویلیو چې لاګ د ٹاسک بار سره کار کوي ویلیو کنه ٹھیک شو خادی باندې لګه شان روشنی چې سٹارٹ ٹاسک منیجر سٹارٹ ٹاسک منیجر ٹھیک شو پدې کیو ګورئ یس راځي ونډوز ٹاسک منیجر دا څه کار کوي پدې کې موږ سره پہله دی اپلیکیشن بل موږ سره دی پروسس او بل دی پرفارمنس ٹھیک شو دې درې باندې لګه روشنی اچو اپلیکیشن اصل کې یو موږ سره ٹاسک دی په اپلیکیشن کې او بل موږ سره دی سٹیټس ٹاسک څه ته ویل شي ٹاسک کوئی کار تا حال مثلا څه ته ویل شي ورک تا کار ته ویل شي ٹاسک او سٹیټس وی حالت تا لکه مثلا تاسو اوس دلته ګورئ زما په کمپیوټر باندې یو پروګرام هم اوپن نه دی مطلب دا دی چې یو ګوره زمونږ یو کار هم لکه دې وخت کې نه دی روان زه راځم یو پروګرام رن کوم سٹارټ ایکسل تاسو ګورئ چې څنګه ایکسل باندې کلک کوم نو دلته به موږ د دې پروسیسر ته یو کار حواله شي ګوره تاسو ګورئ دلته ایکسل پروگرام را لیکنا ہم دغه شان زرا ز بل پروگرام میں خلاص ک بل پروگرام سره ہم چې سمره پروگرامو نه تا خلاص کړی وی هغه ټولو لیس پتا سره دل تس کیږي شو کیږي ګره کار داد ٹھیک شو دا ګره پاور پوینت ورډ وغیرہ وغیرہ چې کوم پروگرام وی ها اوس مثلا دا شان چې سمره پروگرام نه خلاص وی د دې ځای نه تا پته لګی چې را مثلا اوس دلته ګرا ٹاسک ورډ پروگرام دے او دا کم حالت کې دی حالت خو پیژنې کنه دا اوس رننګ حالت کې دی بعض اوقات اکثر یو پروگرام ہینگ شی یو پروگرام ہینگ شی او هغه موږ دلته دی کلوز بٹن نه کلوز کو نه کلوز کیږي دا سم دي دي چرتا لکه بعض اوقات اکثر موږ یو پروگرام راشي کنه داسې دا پروگرام بدا ہینگ شی کار نه کوي او دې دغه چې دا کلوز بٹن وا مدا به کار نه کوي داسې کی کنه کوي ٹھیک شو په پروگرام بالکل چې کم دی ولاړی نو تاسو بسو کوي رائټ بکلک کوي لاړ بشو سٹارټ ٹاسک منیجر تا او دې دې کی وګورئ تاسو مثلا فولیکم یا بس لګی داګه خیمه کنه بیا بلک سیخ کاری داسې کاری کنه مثلا دل تراش ما زم چې دا ورډ پروگرام کار نه کوي بدا بسله کې دل ته ویلي کلی نټ ریسپونډینګ لیدري ویلي داسې چرتا نټ ریسپونډینګ دی باندې بسله کې او دل تمو سره دی ان ٹاسک سمپل پدی باندې کلک نو تاسو هغه کوم پروگرام چې روان وي هغه وسې شي کلوز بشي یا مثلا کاغه نټ ریسپونډینګ کې نو تاسو بدل تراشي چې ان پروسس باندې با کلک کې دا هغه نه پس پس تاسو هغه پروگرام سشي کلوز بشي کلیر یاد بھائی نو دا اپلیکیشن کې یس اپلیکیشن کې زمونږه هغه پروگرام کوم پروگرامونه چې خلاص وي هغه مو ته شو کوي امدا شان زرا زمو نیو ٹاسک تا نیو ٹاسک یو نوې کار ماته حواله کا مثلا زه ته مې چې سی اے کیلکولیٹر را تر اوپن کا اوکے کما تاسو ګورئ ګل ته تاسو سره کیلکولیٹر سشي خلاص شي امدا شان نیو ٹاسک باندې تاسو کولای شي چې کوم پروگرام تاسو ته پکار وي زه ته مې چې ایم ایس ایکسس را دراواله ٹھیک شو اوکے ایم ایس ایکسس پروگرام بتاو اس کو سشی خلاص شی یاد بھائی کنا لگا سین چ مونگا درن دلار یو کار کو ہما کار تقریبا مونگا ددی جے ہم کو شو کلیئر چ سم پکار وی ڈی ڈرایو پر ڈی ڈرایو کے آل نوٹس اینڈ کمپیوٹر دارا تخلاص کا اور اغبر تخلاص کی چ سم ستا سو پکار وی ہما کا بتاو اس کو سکی گی خلاص سی گی یاد بھائی کنا انشاءاللہ سوئچ ٹو سے کار کئی مثلا دیو نے بلت اڑے لگا مثلا زرازم سوئچ ٹو خو یاد ساتھ دا ګورا او زمونږ چې کوم دی دته ګورې تاسو زرا زما ټاس منیجر دا مینیمایز دی اخیری پروگرام زمونږ کم یو خلاص دی لکه دلته تاسو ګورې پاور پوینټ دی کنه ٹھیک شو ګورې دا پروگرام ما سلیکټ دا پروگرام ما سره سلیکټ لکه یا مثلا دی کیلکولیټر ترانه زما کیلکولیټر په کار دی دی وخت کې زه د سوئچ ٹو کیلکولیټر سلیکټ سوئچ ٹو دا کیلکولیټر ماته سکه او خایو ګورا کیلکولیټر ته ډایرک سي شي لاړ بشي یس راځي سوئچ ٹو باندې پوه شوئ کوم پروگرام چې تاسو غواړئ چې موږ ته په سکرین راشي او دا زموږ دا ونډو بند شي نو سوئچ ٹو دا پروگرام ایکسل پکاره اوکے نو ګوره ایکسل پروگرام به راشي او هغه پر بل ونډو بس شي کلوز به شي کلیر دی پورې کلیر دی کنه لکه لیک شانتی دا کوي کتاب ستا پیچی تخکاری خبر رازو پروسس تا پروسس ته وی عمل ته ویل شي عملیات چې موږ ستا وایو شو ٹھیک شو عمل پروسس
لکه مثلا تاسو ګوري دی وخت کې زما اویسټ انټی وایرس وغیرہ وغیرہ دا دی وخت کې انسٹال دی خو هغه ما سره پرفارمنس نه کوي لکه دا تاسو سره هغه پروګرامونه کوم پروګرامونه چې تاسو خلاص کړی دي او هغه باندې کار کیږي یا نه کیږي لکه مثلا دا پر رننګ حالت کې دی لکه اوپن خو دی خو آیا په دې باندې تاسو پرفارمنس کار کوي که نه کوي دی وخت کې لکه تاسو غور کوي اویسټ انټی وایرس دی وخت کې کار نه کوي مثلا زه راشم راځي زما سره اندرا شمه دا انټی وایرس می اوپن کو ٹھیک شو او دین علاوه زرا زم په انټی وایرس می سکیننګ شروع کو سکیننګ می په شروع کو دا وګوره تاسو او دین پس دا مینیمایز کما تاسو دلته وګوره پہلا غ انټی وایرس چې کوم دی هغه زیرو پروسیسینګ وو او اوس وګوره دا پروسیسینګ بتا سره کم زیات کیږي وګوره کاری کنه کاری دیتا د ریم نا وګوره دلتا دا سه دا وګوره سی پی یو چې کوم دی کاری چې زه په دې باندې لږ داسې څه کار مار کوم نو زمونږ دا پروګرام هغه پروسیسینګ څه کوي موږ ته شو کوي همدغه شان کیلکولیټر دی په کیلکولیټر باندې تاسو کولی شئ خو څومره پروګرامونه دا کیم ریکارډر کیم ریکارډر سټاپ یې کوي او بیا یې کلوز کوي ٹھیک شو کیم ریکارډر دا یادې دا کاری تاسو ته دا ریکارډر دیس از کال کیپټاشیا ریکارډر یا کیم ریکارډر ٹھیک شو اوس دا دی وخت روان دی که ولاړ دی ولا روان ده کنه شو دلته تاسو ګورئ دا به ام تاسو ته سکی پروسس کوي کلیر کوم یو پروګرام تاسو ان پروسس کول غواړي ختمول غواړي ٹھیک شو نو دا موږ دې ځینم کولی شو لکه ایکسل پروګرام دی وخت کې موږ سره رن حالت کې دوتم چې ان پروسس دغه پس ان پروسس نو هغه ایکسل پروګرام ور دي ځنه ام سی شي د عمل نه ختم شي لکه موږ راولې دې کنه عمل پکو عمل نه بس شي ختم بشي ان شاء الله کلیر وای دا ٹھیک شو شو پروسیس فرام آل یوزر لکه مثلا تاسو سره دوه درې یوزر دي ٹھیک شو یوزر مونږ وروسته وایو تاسو سره دوه درې یوزر دي مثلا یو علی دی یو اماد دی ٹھیک شو مختلف یوزر دي تاسو نو هغه تا ته خیچ یار مثلا هغه د هغه ټول یوزر او که صرف د یو یوزر ٹھیک شو ورته اوس مونږ فل یوزر متخی فالریډی خو مونږ چې کوم دی یو یوزر کی کار کوو ها دا به کلیر وي کنه لکه کوم پروګرام چې روان وي نو هغه ته حالت تا ته خیچ را دا 100% کار کوي وغیرہ وغیرہ بل راځو پرفارمنس تا پرفارمنس څه ته وایي پرفارمنس لیسن زه تاسو ته یو مونږ پورتو کې دا سی وایو الګه مونږ پورتو انګلیش یو مکس وایو الګه دی خړ دی الګ چې کوم دی ډیر ښه پرفارمنس وکړو ډیر ښه کار وکړو کلیر اجرا ښه اجرا ټیک شو اجرا دی لکه دا زمونږ تاسو ته ما غوړ باندې ویلی یو د سی پی یو یوزج دی او یو د میموري دی سی پی یو د پروسیسر استعمال لے او میموری چې کوم دی دا د ریم استعمال لے لکه دی وخت کې زما ډیر پروګرامونه خلاص دي نو دا زما د سی پی یو پروسیسینګ چې کوم دی هغه څومره دی 70% او دا به کم زیات کیږي همدا شان زما د ریم استعمال چې کوم دی هغه موږ سره زیات دی ځکه چې ما پروګرامونه ډیر خلاص کړی دي زه دا شان نور پروګرامونه خلاص کوم یا مثلا بل څه ریکارډینګ میکارډینګ یا داسې څه راشو کوم ته دا وګوره تاسو ویډیو بل ویڈیو پلے کی بلا نو دا پرسنٹیج وګوره دلته وګوره د میموری دا ځکه چې دا ارزی ته ور ډیټا ځان لسور کوي ریم ته ور کوي نو دا بس کیږي کم او زیات کیږي څومره چې په دې باندې کار کیږي تاسو دې لاین ته وګورئ دې لاین ته او دې لاین ته پام دی ګوره دا سی پی یو یوزج هیسټری فزیکل میموري یوزج هیسټری نو دا تاسو ته هیسټری هي کچره زه دا پروګرامونه ټول کلوز کما نو تاسو به دا ګوره دا لاینونه هم هغه شي دې نه علاوه دا پرسنټیج به کم شي کې تاسو غوړو کوي ها دا مې کلوز کو دا م کلوز ٹھیک شو البته ریکارډینګ باندې ګوره پرسنټیج رورو کمیږي کاری تاسو ته ٹھیک شو نو دا پرسنټیج به تاسو سې ګوره دا جی بی کیو او اوس چې کوم دی ایم بی تر وخت نو همدا شان کچری تاسو غواړي چې دا پرفارمنس معلوم کړي نو دې جن تاسو دا معلومول شي کلیر به کنه ان شاء الله دا دی یوزر د پاره په کار راځي مثلا دی وخت تاسو سره کم یو یوزر دی لکه ای آی اس په نوم باندې دا یوزر دی ګینه تاسو دلته وګورئ دا ګوره کاری تاسو ته کنه ٹھیک شو یا چې کله مونږ لاړ شو په کنټرول پینل کې وایو یوزر اکاؤنٹ ګوره مونږ بدل توا یوزر اکاؤنٹ ادل ته تاسو ګورئ سنو باندې دی آی اس ایڈمنسټریټر ٹھیک شو دا به ان شاء الله هغه ځکه ډیسکس کوو دا نیټورک د پاره په کار راځي دیس از مونږ سره دغه نشته لري ٹھیک شو ان شاء الله کلیر وایو کنه یاد بھائی خا بیا راځو رائټ کلیک بل مونږ سره دی شو ډیسکټاپ او ایروپیک مونږ ویلو کې یاد شي سکار کې ډیر پروګرامونه مونږ خلاص کړی دی یو
سٹارٹ دعا دا شان دوه درې پروګرامونه خلاص کړي دی وخت تاسو جی جی ڈائریکٹ ڈیسک ٹاپ راضی مثلاً ڈائریکٹ ڈیسک ٹاپ رات ہو کھایا تو اگر ڈائریکٹ ڈیسک ٹاپ یا سمپل اے روپیک نہ ام دا کار من کو لیشو کلیئر بھائی کنا کوئی نہیں شوئی گورے رائٹ کلک شو ڈیسک ٹاپ بس ڈائریکٹ ڈیسک ٹاپ رات ہو کھایا واپس شو اوپن ونڈوز آگا ونڈو رات ہو کھایا بیارا زو شو ونڈو سائڈ بائی سائڈ گورے دا سمنگا یو ونڈو دا یو دا ونڈو دا دا ونڈو دا دا ونڈو را دا سمنگ آل اس کارڈ ونڈوز دا پروگرام نے چمن کلاس کڑی دی ادا تو سرکاری دا دس اس کارڈ یو ونڈو ٹھیک چھو کنا اس دا ونڈو گا نی پکم حالت کی جو تم چھ ما س ونڈوز و کھایا فو سائیڈ بائی سائیڈ سائیڈ دی سائیڈ او دس سائیڈ دا سائیڈ بائی سائیڈ رات او کھایا دین پاس کلک تا سو گرے ونڈو رات سائیڈ بائی سائیڈ مت سکے خے یاد ہوئی کنے انشاءاللہ تو مشکل بگنے شتا بیارا زو شو سائڈ بائی سائڈ نہ زویم چی شو ونڈو سٹیک شکل کراتا ہوا دا ہاریزنٹل فارم نہ وی دس از کالڈ سٹیک کلیئر لگا زو دیم چی سٹیک شکل کے ماتا ہوا یو دا وکدا فین لگو لگا یا فین ہو لگا بٹن ہو اس او سر تو بنو شو اس تم نے یہ خبر ہے خا رازو رائٹ کلک کو بل مو سره کیسکیٹ کیسکیٹ کم شکل دے لگا مو چھ کتابون دیو بل دا پاس دی الماری کے دیو بل دا پاس کتابون نے داسی کرے دس از کالڈ کیسکیٹ دا کا دی یو بل دا پاس کلیئر وے نو دا زمو سره دے اغا شوئنگ دے چیر مثلا تا پر ڈی سٹاپ باندے مثلا کم قسم لگا ونے تا سودا شو کول واڑے انشاءاللہ کلیئر بوی یاد بھی کرنا مشکل نہیں دی دا یو پر تا کلک کو کہ بس پتہ اس تے یاد بھی بل مو سره دے ٹول بار ٹول بار مونږ دې ته نمبر اوسته شو یا سمپل تاسو رائټ کلک پراپرټیز د سٹارټ مینو نه بس مونږ دا ټول بار جوړ نو ویلې دا سیدا کنه ویلې مو ویلې خا دبر حل کې پیروش نه واچو ٹھیک شو خرازو وایو ټول بار دلته مونږ څه وی چې سلیکټ وچ ټول بار ټو ایڈ ټو د ټاسک بار ټاسک بار دې ته ویلې شي کنه شي ویلې ٹاسک بار دې ته وای زوې ما لګا دلته مونږ سره اډریس دې اډریس دې لنک دې ټیبل پی سی دې او دې سٹاپ دې ٹھیک شو زوالما چې بده ټاسک بار باندې زيو اډریس بار راولم سره ولما د اډریس بار یو ټول بار راولم سمپل دی باندې کلیک دینه پاس اوکے تاسو ګورئ ته موږ سره یو اډریس بار رااله کار تاسو ته دیس از کال اډریس بار اډریس بار سره کار کوي اډریس بار هم دغه شان کار کوي لکه څنګه چې موږ سره سرچ یا رن کار کوي خو په سرچ او رن کې دا فرق دی او بده کې چې دلته کله موږ یو پروګرام ورکو زو ته چې مال وین ورډ پروګرام راولا نو دا به د وین ورډ پروګرام تاسو سره لوکیشن هم کوي لوکیشن پی نه رہی چکم لے کے دا پروت تے آغا زیب ہم تاو سخی دلتا گو رہے وی پا سی پروگرام فائل مایکروسافٹ آفیس وی پا دی کے دا سدے دنہ نمو سر پروت تے آو پر رن کے تاو سر دا سیز بیا نخی رن کے بس منگا صرف ورکو وین ورڈ ٹھیک شو گو رہ بیا تاو سر دا غی لوکیشن نخی تا سو گو رہے گنا پر رن کے دی لوکیشن شتا نشتا دے کلیر رن لکه مثلا تاسو چې څه په کار وي راځئ پر رن کې لیکئ او دینه پاس انټر ډایرکټ به هغه پروګرام یا سیس تاسو سره یا فولډر څه په کار وي نو دین چې په ڈی ډرایو کې دننه ما سره مثلا آل نوٹس په نوم باندې یو فولډر دی هغه را راواله اوکے کما آی تھینک نه پیژنې ولې نه پیژنې ڈی ڈرایو آل نوٹس او بیا په نوٹس کې هارډویر نوٹس پوهیږي کنه ٹھیک شو زو دیم چی پا آل نوٹس دا سے فارورڈ سلیش آل نوٹس بیا فارورڈ سلیش دا سو آل نوٹس کو ڈیر دی دا سو زو دیم چی دا ہارڈ ویر را لرا والا ہارڈ ویر ادھینا پاس اوکے دارے گور آگا ہارڈ ویر والا زیت ازام دسی گور دارم ہارڈ ویر نوٹس دی کرنا ڈبل کلک کما اور دی جنم دسی کولیشو پی اپیر کولیشو انشاءاللہ کلیر ہوئی لکا سرچ سکار کئی جس سوری ایڈریس بس داغا ایڈریس تزان رسائی ایڈریس کو پیجا نہیں کرنا کب تک یہ اسی سپرو تھی آگے تزان رسائی بھائی آج ساتھ ہے واپس رضو رائٹ کلک پراپرٹیز لارش ٹول بار جو تم چیزہ میں لر کر دی جانا واپس آن چیک اپلائی دا بس اسی ختم دشی کلیر بل مختر دے لنک لنک اصل کسی تا ہوئی ارتبا ریلیشن شپ تا ویلیشی ٹھیک شو بلو رض مخ کی کہنا خواہ ٹھیک شو دیکھ میں نیز دیکھ کہنے گورا لنک سے کار کی لیکن مثلا منگا راشو انٹرنیٹ ایکسپلورر تھا انٹرنیٹ ایکسپلورر بانے میں کلک دی سرے اسو سائیڈو نا پخ پلا باندے راجی آٹومیٹکلی
خدلته خو ما سره شو کیږي نو خدلته یو سایت دو دراسي دي چې دا پخپل چې کوم غو انټرنیټ ایکسپلور باندې کلیک کړو دا وسر راځي نو دا موږ ردی زنم کولی شو زه دیم چې سو لینک دی نه پاسې اپلای نو دا موږ سره دا لینک سره لیکاري کنه په دې باندې چې کله کلیک کو سجیسټډ سایت او ویب سلایس ګیلری ٹھیک شو یا تاسو دلته ګورئ سجیسټډ سایت خو بګی ته فلم ما ولیدو دا ګره کاری تاسو کاری دا ګره تاسو موږ یو سایت دی چیرې مثلا ته واړی چیرې ډایرکټ دی نه اوپن کی یا ډایرکټ لینک هغه ځنه ته ام کولای شي یاد به کنه دې دومره خاص کار نشته لري دی ٹھیک شو سجیسټډ سایت لوډینګ کوي Get website suggestion based on your interest, turn on system وغیرہ وغیرہ ٹھیک شو دی جنم کولے شو او دی جنم کولے شو استا سو پاکا دا نو دیم چینے دیرا تا پکار اپلائی ٹھیک شو لینک دی کنا نیٹ کے پکار راجی لکا مثلا ترازی او دی جنم مثلا یو سیز اوپن کے کچھر مونگا راشو دی بانی کلک کو اپلائی کما نو ڈاریک مونگا دی جنم بیم کولے شو دا دا مصر دا دو دری دو یا دری سایڈو نا سایڈ ویب سایڈ تاویرے شی لکه مثلا موږ ورکو www.facebook.com دا یو ویب سایټ دی www.yahoo.com دیٹ از کار ویب سایټ ٹھیک شو هر یو سیس د پر خپل خپل ویب سایټ دی هر اداره خپل خپل یو ویب سایټ لري خبر موږ راځو ټیبلیټ پی سی ان پټ پینل ټیبلیټ پی سی ان پټ پینل څه کار کوي اکثر تا صبح لکه مثلا نن سبا دا سی ډیوایس شتا چې موږ کومګه لیکل ار څنګه کو هغه به موږ ته ټیک کوي لیدلې دا سی ډیوایس ٹیبلٹ پی سی یا مثلا لائٹ پین کچہ تاسو گورے لائٹ پین یو داسی ڈیوائس تھے پر یہ اسکرین تاسو سے لکھ گئی کہ ہر سنگے لکھ گئی آگا بتا اس تک کمپیوٹر دس کی گی ان پٹ کی گئی نو دا ٹیبلٹ پی سی ہم دا کا مطالعے یاد ساتھ ہے ٹیبلٹ پر نو مارے ٹیبلٹ پی سی یو خاص ڈیوائسز دی تاسو بکے چر دلی دلی ہوئی واڑو واڑو کمپیوٹر ہی دی ٹیبلٹ کمپیوٹر شکل کی یو ڈیوائس تھی آگے تمہوں گا ٹیبلٹ پی سی ہو آئیو ذرا اعظم سمپل اپلائی کما میرے پاس اوکے دا وګورئ زموږ ټیبلیټ پی سی راغلی دلته بس په دې باندې یو کلیک کوي ډبل کلیک دا وګورئ دلته ښکاري سمپل دلته کلیک او دلته راولئ دا وګورئ تاسو دیس از کار ټیبلیټ پی سی اوس تاسو وګورئ رائټ هیر موږ ته سوې وې دلته لیکلو کا ګوره زه راځم زه ار سلیک مثلا ما ولیکو سی پی یو ګوره سی پی یو ما ده سی ولیکو او چې زه څنګه ګوره اتوماتیکلی ټیک کیږي کنه ٹیک کیږي کلیئر This is called tablet PC. مثلاً زو دیم CPU مثلاً بل پکی سوری کے مثلاً ماولی کچھ کمپیوٹر گورا سا کمپیوٹر دے سیلی کمیں پا ماوس مان دے دا گورا تاسو یاد بھئی اس مثلاً ددی لی کلو مونگ تا ضرورت دے لیکن دا تم سر یو اپشن دے انزرٹ میں کو خود چر تلاڑے پتہ کوئی نہیں لگی گا نا ٹھیک شو ذرا زم ددی دے پاریو پروگرام خلاص ہوما چیرا کلم زبدی کلیکل کو ما پین زرٹ بانے کلک کما نو آگا دی چر توڑی آگا دی اگا پروگرام توڑی نو زبا لارس ما سٹارٹ تا آدھا تم سرے پروگرام دے نوٹ پیٹ نا نوٹ پیٹ پروگرام میں ہوتا سکو خلاص میں کو زور دویم چیرا دے تدا لیکل راوڑا سائز مائز کو تتا سو جاتا ہوئی بس سائز ہم دوم رڑی ہر دے گورا ذرا زم دل تلیکل کو ما داو گورے کمپیوٹر را لے گا نا زو تم چی مالے دلتا انزرٹ کا سیمپل انزرٹ نو داو گورے اما آگا لیگل کم چی مم ال تکی کریو دا دلتا سشو انزرٹ شو یاد بے گا نا بیا پا کے فاصلہ زو تم چی کمپیوٹر ایز راشے پا دیزے نا سپیس وار گئی کی گئی گرے کی گئی کمپیوٹر ایز ان الیکٹرانک ڈیوائس انزرٹ نو گرا اما کری کر مکل تسے کری شو پھٹ کولی شو انشاءاللہ کلیر ہوئی داسی یاد بھئی کنا کریکٹنگ مثلا شو می دی کریکٹ مثلا یوزے کی صداقہ را لے پدی تاسو کلک کئی مثلا تانا پکی یو غلطی شوید اگر تاسو کاری تاسو ہیں لکا دا یو ورڈ پکی دی غلطی بس ادی بانی با کلک کئی او اگر ورڈ تاسو سو مثلا صحیح کولی شو پدی بانی مونگ ڈیلیشن کولی مثلا مونگ سولی کل ماولی کچی سی پی او داسی مولی کل یا بل سولی کچی سولی کل ٹھیک شو زو تم چې دار له ډیلیټ کا بس دیوانه داسې یو لاین راکا گئی اب بس شي ختم بشي تاسو لیکل کړی کنه باغی کې مثلا تاسو لیکل وی چې هغه تاسو غواړي چې هغه ډیلیټ کړو ډیلیټ دا څه کار کوي
splitting ka splitting matlab da de lekin masalan mens ki online tier ke nata bata sura bil bil ke lekin masalan da si kore ta me uliko tik sho zo dem chida sa ka split ka kam de ki split ka ma dal tera la split ka kam de ki dal ta nata su gore aga kam awda che kam de da basi shi bil bil basi hai computer da basi shi bill bashi da gina ba bill shi gora kam gora bill ek yaad be kana joining sa kar kai joining yo se kawal kai lekin masalan liri liri video banna kana tik sho da ta se yo se kawal shi masalan ma dil ta c wali kala da ta mi p wali kala tik sho aw da ta mi u wali ko tik sho o da yo banna sura liri liri di kana do tem chi da sa ka yo se ka simple de bandi click adina pas ra shu da se yo line de ta dra ka da basi shi अब सर निजदी निजदी शिव दिस इज कॉल्ड सो जॉइनिंग इंशाल्लाह क्लियर वो भी सही शो लगा जबरदस्त हुए तुम रे मुंगा इस्तेमाल न कुछ रे गिन खामा खा दे मुंगा पता करा दी तो सिर्फ सासु द नजर न उसी क्लियर लगा मुंगा हर यो चीज दे दे पर डिस्कस को कचरे तासु की दासी चे आगा अल तबल जे की टीचिंग कई या मसलन अगर आदमी की वक्त टीचिंग कई जुदा सुजुन बे कम से कम दा भी सही शो जिनी सुजुन मुंगा इस्तेमाल हो जिनी नहीं इस्तेमाल हो को कम कम इस्तेमाल हो कने इस्तेमाल हो आगे बानी भाई रोशनी है क्लियर है ठीक शो कम से कम मुहिम भी आगे मैंने से डेढ़ टाइम लगो कम से कम मुहिम भी माता पता लगी जिदा चीज मुहिम दे पागे मैंने से भी काफी टाइम दाओ को बोल खे दवा सर आबे सही दा करना सो वर्ड प्रोग्राम के वर्ड प्रोग्राम के हमने दे ट्राई करे राजू गुरु जी स्ता स्ता बहु मनुची वर्ड की कार कई कहना कई ठीक शो मसलन अंदर तरा रे मा आदे तमी सुली कल मसलन मा उली कुछ वर्ड वर्ड में उली को ने पास इंसर्ट कई राजी ओके जी नो हाँ वापस राजू डोंट सेव वापस राजू खत्म कई राइट क्लिक कई आजो दे जी टूल बार ना दामा सका खत्म का क्लियर हो उस मसलन दी जरा मां क्लोज को गोरा दाने क्लोज की गिदा गोरा संगवा क्लोज को लाड बशी टूल्स का ठीक शो पर टूल्स के मुसर दे सो एग्जैक्ट बता बसी शी क्लोज बशी याद बे करा इंशाल्लाह ओके जी बिया राजू राइट क्लिक प्रॉपर्टीज और लास्ट ऑप्शन दे पके डेस्कटॉप डेस्कटॉप से कर गई लगा मसलन ता सोपाड़े लगा दस मुंग यो डेस्कटॉप दे करे दे ठीक शो जो तुम की दा डेस्कटॉप माल रावला पकम दे रावला दलते रावला दा डेस्कटॉप ले सिन रोली चीज तस्वीर बराबरी नो पर दे डेस्कटॉप चे कम आइकंस दी लगा मंग राजू कंप्यूटर दा गोर दा डेस्कटॉप बनी दे कंप्यूटर आइकन दे पदी मंग डबल क्लिक को बिया दी के दने न वर्जु बिया पदी सी ड्राइव दी के बिया दने न वर्जु 10 वर्जु कने वर्जु ठीक शो यो मिनट कंप्यूटर था पर कंप्यूटर के तासु गोरे सी ड्राइव था पर सी ड्राइव के प्रोग्राम फाइल था नुदा तासु रखकारी करना हम दा शान मसलन ऑफिस तराड़मा ऑफिस के 12 था और 12 के मसलन ब्या गोरे चिकम प्रोग्राम उपकार भी क्लियर होई करे इंशाल्लाह ठीक शो हम दा शान तासु कोले छे कद लिंक पर शकल के याद डेस्कटॉप न तासु यो प्रोग्राम क्लास अवल वाड़े मसलन दिल तराड़मा डी ड्राइव था पर डी ड्राइव के मसलन चिसस तासु उपकार भी आगे न तासु ब्या इस्तेफादा कोले छे क्लियर होई करे इंशाल्लाह गोरा बस पदी बांधे क्लिक सिस्टम पकारी मसलन मौलिक के कंप्यूटर डिफिनेशन क्लिक डायरेक्ट से की था प्रोग्राम क्लास ही इंशाल्लाह क्लियर हो गई ओके जी दाव समझ सो मुश्किल हो कि नहीं जी जी दोबारा तकरार कमा हां जेतो गोरे जवेम चिता राजू टूल बार तदा ते खत्म का ठीक शो जरूर दोयम के बता डेस्कटॉप चे कम सर आइकंस दी या दा डेस्कटॉप दे हगा मा तरा वाले पकम दे बांधे पर टास्क बार बांधे गोर दा टूल द टास्क बार सर सिंपल राइट क्लिक टूल बार रहा वाला दस द डेस्कटॉप ओके कमा नगोर दली दा टूल बार बदल तराशी वस्पति के दा वड़ा बटन दबदी क्लिक कई औदा गोरे चिकम सुमरता सर पर डेस्कटॉप से प्राति दी और टूल ता सर दा तागले शो के कारी करा से सीजन मंग हाइट कड़ी दी उससे चिकम दे टूल अर सर सा खई मसलन गोरा जो दे कंट्रोल पैनल में पका दे कंट्रोल पैनल बारे में क्लिक कर डायरेक्ट कंट्रोल पैनल तजान रो सही अंदाशान चिस प्रोग्राम सा सुपकार भी हमारा प्रोग्राम तता सुतले शी कारी करा दा गोरा मुख्तलिफ किस्म गोरा न्यू चार्ट एटसेट्रा एटसेट्रा चिस्स तास उपकार भी आगा तासो क्लास और शी इंशाल्लाह क्लियर होगी सो ना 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 आइकन सेलेक्ट करो तो जरूरत नहीं था गोरा आइकन खुद ने सेलेक्ट होगा सिंपल दा चेक रा के चेक ब
بس ما خو یې کوم نه ده سره کړ ان شاء الله کلیر به یاد بی اوکے جی هاو نايس ڈے رازو رن مشکل خو نشته کنه اوکے جی رازو رن کې مون پرون تقریبا مخه کم کافی کار کړو اوس رازو رن دلار مونږ یو فولډر څنګه هایټ کو او واپس څنګه راوړو ٹھیک شو مثلا زه رازم لاړو چرتا کمپیوټر تلاړه ما ڈی ڈرائیو تا په ڈی ڈرائیو کې مونږ سره دته یو داغه رہے دا سورته ویری شي یو فولډر د څه په نوم باندې دی علی په نوم باندې ٹھیک شو د فولډر د هایټ کولو مونږ سره دوه طریقې دي د فولډر د هایټ کولو څو طریقې دي دوه طریقې دي یو دا طریقه راته سو ګوره زرا زم سیمپل دا دا سره کاری کنه زدا ایکن زیات اټ کوم چې دا سره ور پلیر شي دا وګوره دا سو دا زمونږه علی په نوم باندې دا فولډر دی سیمپل په دې رائټ کلیک کړئ او دې پاس لاړ شو چرتا پراپرټیز تا ٹھیک شو او د تمونګه رازو هایډ کاری دا ستا سیمپل رائټ کلیک پراپرټیز سیمپل دا چیک دې پاس اوکے دې پاس دلته موږ سره یو آپشن راځي وای اپلای چینجز ٹو دس فولډر اونلی کا اپلای چینجز ٹو دس فولډر آر سب فولډر اینڈ فائل مطلب یې دا دی چې دې فولډر کې کېدې شي نورې فولډرې وي پر یہ فولڈر کے کیدے شنو ری فولڈر ہی میں اغم ہائٹ کما کنا صرف دا فولڈر دلا ہائٹ کما زو تے جو صرف دار الا ہائٹ کا اوکے کما دا گورے اغا فولڈر تک چر تا سو غور کئی د دینو رو پنس بس سلگ من دا سی سخ کاری دا سی ہیرن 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 شان تخ کاری ٹھیک شو اس من سر دا دل تا ہائٹ شکر ہائٹ نہ شو خدا شو کی گی زو تے چ ہائٹ فولڈر دینے شو کی گی ولار وشو ارگنائز تا او دا بم بیا دوست مو آیو فولڈر ان سرچ اپشن تا او دلتا مو سر دے ویو دیل تلی کری دی شو ہیڈن فائل فولڈر ان ڈرائیو زو تیم چی ڈونٹ شیئر ڈونٹ شو اگا مخا ہے کم فولڈری چی ہائیڈ دی اگا با ماتا نخ ہے دا سیمپل چیک اوکے تاسو گورے دا علی پونم چی کم فولڈر رو اگا استاس تا نخکاری یاد بھائی کنے انشاءاللہ ٹھیک شو یو د دې سره مونږ کولای شو او دوی متری کدا دا چې مونږ د رن د لارې کولای شو مثلا دا وګورئ تاسو واپس هغه فولډر راته وخایا ویو او دې پس شو هیډن اوکے راره واپس ان هایټ کوم سیمپل دا چیک کړئ اوکے واپس شو ان هایټ شو یا به کنه انشاء الله اوس تاسو دې فولډر ته وګورئ دا زه د رن د لارې هایټ کوم زموږ کار دې رن اوکے جی سٹارټ رن ٹھیک شو رن تلاړو پرن کې و اولی کوي اټریپ سب اولی کو एड्रेप स्पेस एड्रेप स्पेस ब्याबा सवर कई लोकेशन बावर कई सब और कई लोकेशन बावर कई मसलन समा पडी ड्राइव के ठीक शो सीमी कॉलन पडी ड्राइव के फॉरवर्ड स्लैश जो देम ची पसी पडी ड्राइव के दनना जमा यो फोल्डर दे दसु पुनुंबाने द अली पुनुंबाने په ڈی ڈرائیو کې دننه زما یو فولډر دی د علی په نوم باندې هغه ما سره سکا پلس ایچ هغه ما سره هایټ کا کلیئر کنه په ڈی ڈرائیو کې دننه د علی په نوم باندې فولډر دی هغه ما سره هایټ کا تیر پس اوکے کما دا وګوره تاسو راځي دلته وګوره کمپیوټر ته ڈی ڈرائیو ته وګوره دی علی دی فولډر ته وګوره هایټ دی کنه دی هایټ کلیئر بھائی کنه اشاره ٹھیک شو نو دا شان تاسو کولی شئ زه تم چې یاره دا آل نوټس کاری تاسو کنه رازو رن تا بیا وګورئ اٹریپ سپیس ڈی ڈرائیو شفٹ کے ساتھ سیمی کالن فارورڈ سلیش زو دیم چی آل نوٹس سپیس ایچ پر ڈی ڈرائیو کے دنے نا آل نوٹس بنو مانے فولڈر ہے دام رالا ہائٹ کا تاسو گو رئی سر جکلا ہائٹ شبے نو پر کی ولی نو پر کی گی خلقہ مطلب دا سی گورا دا اس کاری مسارہ کرا دا سپیل ما غلط لیکلی ٹھیک شو مثلا بل دویم خبر ادا ددی پمنس کی سپیس تے دا سپیس پر کی تاسو دی کی سپیس ایکسیپٹیبل نہیں کھا دا سی ور تاسو اوس اوس تا تاسو گوری زدا کلک کما مثلا سیمپل اوکے او تاسو راشی گوری دا گورا آل نوٹس والے مسے شو ہائٹ شو گورا دام ہائٹ شو دام ہائٹ شو ٹھیک شو تا زدی سے پراوا دا وګوره دا دی ٹھیک شو وګوره یو دا دی یو دا دی دا فولډر راواخلی دلته راوړی چې دلته شي هلته دواړه د اینه شروع کیږي ځکه پیله راغلی دي ٹھیک شو ښه مثلا زه ته چې دا دینه شروع کیږي ارګنایز فولډر ان سرچ اپشن ویو عادت او چې دا مو شو کوه کوم فولډر چې هایډ دی هغه مو شو کوه نو دا موږ د دې لپاره هم استعمالولی شو چې تاسو ارزی ته ورته چانه یو ډیټا پټوي ارزی ته ور ډیټا سکیږي ښکاری اوس کاری دا ستا نه ښکاری واپس شو کوي هغه فولډر کم چې هایډ دی
folder and search option, view, our show, header file, okay, ama vartasishi, wapas kalash. Yad be kana, gura yamu sara dade, yo dade, usi wapas unhide ko. Dafo hide, masalan mung putka, usi wapas unhide ko, gore. Delta parashu, syrup or syrup amak natrika bolikai, for the plus paje basulikai, minus bolikai. The plus nishan nu da jama, the deep paje bata syrup sulikai. Minus okay, okay. Adas asrashi ugure stas folder vasavi wapas unhide you. Come yo, all knows. Adasan alipa kar de go to run. Do tem chera the alipa numbani folder de ali. Sorry, alipa numbani agamata wapas unhide ka. Okay, da ugure da ali wala folder vasishi wapas unhide. Clear way kana inshallah. Then the very good idea that's the one notes that could use. Hey, I think it's the record. Tour Pakistan start me, who you were it also. Dagore unhide folder at river. I dry the folder noom. Oh, minus sorry, it's a chicken day. That's a folder. Sikigi. Dagora. Hide folder. Stick show. Run a trip. D space D. Then the D E C. Agar to the drive khawara da. Puye ke bade bane kana. Aur bia adina pas semicolon forward slash. Stick show. Bia a folder num. Bia minus sorry space. Bia plus H. This are our hide kiye. Aur unhide bade tasirab minus bolega. Inu amak khatri kala. Yaad bhi kana inshaAllah. Dida parva clear bhi. Mushkil hoga nashta. Okay, you come to the next command, and next command is help and support. Dear interesting command, the help and support. Tick show. Gurasui Mukta, help and support. Help and support is used for helping. Helping matlab sade. Komak sawal. Clear? Razu simple, minimize. Khazir Azama, start help and support. They want a simple click. Tick show. Dao gore tausra, the help and support, your vendor ala. That's a car key, yes, at a help and support among their car at the station. Mazaran, come your season to Mushkishi, but especially window the Baraha. Tick show, but the window key to come command to come second to thousand English illegal at the Z. Tick show, Chinglish Manilin dear Puege. Like a bad of car, Axelmont, a Mushkil Rashi, Mazaran Mata Patanelegi, she computer set availishi. Mata Patanesha, she computer set availishi, Nadamula Bakade or North Rakai. Tick show, simple computer with Oliko, Zavarashama, Zotemchi computer. Capslag, Zuruna, the Capslag, the Anifolagma, Chirta Safkar, the other way. Simple then a pass enter, Nadasugre, the computer, Barakavata, you complete Maluman Turkey. Gora Dasugre, best 30 results for computer. Yoduadre, Gora, Dirsh information Tasura Tribandarka. Pelapaki said, introduction to computer. Simple the money click, Gora Dasugre, the computer definition is the Tadarka. Dunya Malumat is the Tadarka. Tasuradin is under Palayo, no Santayara Oleshe. Like Masaran Gorazotinchi, what is computer? The Dizanavala Tadia Pore, Masaran Dazama, the computer said, definition, the Dizapore. Tick show, right pick click, copy the Wafley, a large word program, the Tararam word program, Meklaska, Zotemcher as the computer, Baraki notes the Aroma. Masaran Madatorika, control V. Control V is a paste, okay. Daugoretaso, Zanda Pareo notes the Arole Sherade. Karigana. Bulls of a cardi, simple rashu helta, Masaranzo to him chera, that the computer barakim tasaraki information raki. Biar rashu bake space na, zotechi parts of computer me bakari, parts pijane, barakim bakardi. Gorda is among city parts ti. Like a Masaran daugore, thy system unit dagora tuli barkidi, landi workidi, divora, but ek number checkum de da monitor, de da monitor verishi. But we have number checkum de da modem, tick show, but dream number system. Unit, ya CPU chamak sata veri shu. Pasaloram number chakam de speaker idi. Dagora pasaloram sorry mouse de. Tick show. Papinzam number speaker de. Pushpagam number printer de. Abom number se de keyboard de. Nuda chanta su kore shi chizan nati. So notes more travali da gore da. Sumra notes ti dunya da gore. Zan da parati. Nuzgora yodu ke kamana sumra mohem da gore. Printer sata veri shi. Masalan gora mata mushkil rale che monitor zane page rama. Tick show. Badda zan rawali da se control C. Adat tarashe khpal aganos tayar hoy kana. Control V da gora monitor. Tick show. Picture tarawana. Picture laka masalan da se wale. Picture aksar di jene nero chete. Right pick click kai. Azo dem chisos ka picture nero chete. Zaka dai pa hidden form kira us tere. Picture khuta so masalan net da sara bhi da aghi nam taas roo chete wale shi. Sahi da.
نغشان چې تاسو په کار ویدا ګره ټول هغه پارټس تاسو ته سړي ډیسکس کړی دي بیا راځو بیک سپیس انسٹال اینڈ چینج ڈسپلے لینگویج مونږ د خپل کمپیوټر لینگویج سم چینج کړو دا به مونږ بیا دلته وایو سٹارټ کنټرول پینل امو سره د ریجن لینگویج اینڈ سیٹنگ ریجن لینگویج اینڈ سیٹنگ آر پریس کړئ دا وره ریجن اینڈ لینگویج دا ښکاري کنه ګوره دا تاسو طریقه ښایي زه راځم ریجن اینڈ لینگویج باندې کلیک کړم بیا لاړ شو کیبورډ اینڈ لینگویج ته بیا چینج لینگویج ته ګوره دا اوته طریقه ښایي کنه لکه مثلا دا موږ پریکټیکل کوو زه دیم چیرې د دې طریقه ماته وخایا انسٹال چینج وګوره تا ته څه ښایي تو انسٹال ډسپلے لینگویج تا ته څه وایي چې کلیک اوپن ریجن اینڈ لینگویج هماغه طریقه ده کنه دا کلیک کیبورډ اینڈ لینگویج ڈسپلے لینگویج انسٹال ان انسٹال لینگویج ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا ګوره تا ته څه ښایي طریقه ښایي ګوره څومره یو مهم چیز ده دینے لگے استفادہ والے تھا ایڈ آر ڈیوائس وغیرہ وغیرہ بیارا شو جان میں کمپیوٹر ہونے دے جو تم چہرہ ماتا پتہ نہیں لگے چھ ریم سے تو دے سمپل انٹر دا ریم بارا کی انفارمیشن در گئی دا گورا وہ رینڈم ایکسس میموری اٹ از اے ٹیمپری سٹوریج ڈیوائس وچ از یوز فار ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا یاد بھی کریں انشاءاللہ جو تم چہرہ ہارڈ ڈسک سے تو دے چھ چھ سدل نظر زی راجے بس فارمیٹنگ ڈس اینڈ ڈرائیو فریکوئنٹلی آسک کوسچن مثلا اس طریقے سے مختلف ہارڈ ڈسک فارمیٹ کو داغے بارے کے دیتے انفارمیشن در گئی وٹ از دا مختلف معلومات تاسو کولے شی جردی دینا سو واخلے ما تا پتہ نشتے چی پروسیسر سو تویرے شی انٹر دا پروسیسر بارے کے تاسو معلومات در گئی وی دا سمو سے دے پروسیسر دے سنٹرل پروسیسنگ یونٹ اٹ از دا برین آف کمپیوٹر تاسو ما ویلیو کرے پروسیسر دا سی کار کئی لگا سنگ چی دماغ کار کئی فاسٹ پر پروسیسر ٹیبل پرفارم بیٹر دین سلو پروسیسر وی تیز پروسیسر چې کوم دی ظاهر خبر ده چې سلو پروسیسر نه با تیز کار کوي مشکل خو نشته بګی کنه بدا وګوره په خپل باندې ٹھیک شو دا موږ د نیټ نام کولای شو لکه آف لائن هیلپ یا آن لائن هیلپ کچری تاسو سره نیټ اویلیبل دی او تاسو غواړئ چې ټول معلومات دا وګوره د نیټ نه بیا تاسو سره ډایرکټ معلومات څه کولای شي ایکسس کولای شي سو نہ تو زیادہ تر تو ونڈو دا کمپیوٹر بارے کے معلومات در گئی ٹھیک شو مثلا ستاسروم دے واحد اللہ روز کو چوزو تو واحد اللہ اولی کما نو آغا واحد اللہ سو چیک سپیلن وی دا رسیلی کری دی صحیح دا لیکن مثلا دا زیاد اکثریت سر ہے چکم دے دلتا مکتا دا کمانڈ زیتا اس تا دری طریقے خیم خان زتا استا چکلم تاسو مثلا یو سی زیاده وای زتا استا نیم اپ کمانډ ٹھیک شو نیم اپ کمانډ لکه مثلا کله چې تاسو یو سی زیاده وای په ورډ کې یا مثلا هر یو پروګرام کې نیم اپ کمانډ پرپز اپ کمانډ مثلا دا کمانڈ سے کار کئی ٹھیک شو اینڈ یوزز آف کمانڈ نم یاد ساتئی ٹھیک شو دا دری و دا دری چتا سو فالو کہ بس تا سو ہر سے یاد دی گی دا تا سو بالکل گارنٹی دے خبر در کو دا کمانڈ نم سے دے دس تا پار استعمال کی او سنگ استعمال کی دا دری کار من کو کنا کو بس کار کو بدی کنا سٹا ٹھیک شو دا کمانڈ نم سے دے دس تا پار استعمال کی او سنگ استعمال کی بس دا خبر ہے کلیئر لگا مثلا کو رتا سو گوری کر ما سو کرو ٹھیک شو زرا نما نیم اپ کمانڈ یو خبر بیا می ویلی چیر دا ہیلپ دا پارا استعمال کی سر پارا دا ہیلپ دا پارا سمپل می کلک بدا ہو ما سر رالے خوس ما تو طریقہ نے دیا دا کرا زرا زما پدی کی وری کا مثلا ما وری کی چھ ریم انٹر نو دای سے جو طریقہ شورا نو می یاد کو دوسرا پارا استعمال کی افسن دے استعمال کی بس دا درے خبر استا سو یاد بھائی دا نوم نہ ظاہر دا چی دا زبنگا دا ونڈوز بارے کس طرح کے ہیلپ اوکے جی کم ٹو یاد بھائی کریں ان شاء اللہ اوکے جی کم ٹو ڈیفالٹ پروگرام ڈیفالٹ پروگرام دس تو پارے پکار راضی پتہ کسی طرح تو صرف دیو کہ یو آپشن کو ماں چینج آٹو پلے سیٹنگ چا سر یوز بھی تھا را کے ماں داؤ بولے تاسو زه چې کله خپل کمپیوټر ته یو اس بی کنیکټ کوم ورته تاسو ګورئ چې کله یو اس بی کنیکټ کوم نو زموږ دا یو اس بی اتوماتیکلی اوچتای ګورا دا وګورئ اٹو پلے دلته را لسه اٹو پلے ښکاري تاسو ته کنه ٹھیک شو اوس تاسو کچری زمونږ په دې یو اس بی کې وایرس وي
کچری زمون پ یو اس بی کی وائرس وی او صرف دمو صدا میسج امراله یمو یو اس بی کنیکٹ کرا نو کم سے کم یو لس پی صدا وائرس زمون کمپیوٹر تسی کیگی انٹر کیگی کچری زمون پ یو اس بی کی وائرس وی نو کم سے کم لک فی صدی وائرس زمون ریمو کیگی ضروری نہ دچ زرا شما او دا زری دی جنا اوپن کما ضروری نہ چتا زری دی اوپن کما ردی جنا گنی علی بد دی تا وائرس انٹر کیگی چکل ہم کنیکٹ کو او دا زمونگا سنگا اوپن شی بٹ ڈائریکٹ زمونگا دا وائرس کیگی کنیکٹ کیگی اس تاسو گورے ز چکل یو ڈیوائس کنیکٹ کوما نو ہا اٹومیٹیکلی کنیکٹ کیگی لکم سی دا یو ایس بی کنیکٹ لرا نو دا اٹومیٹیکلی کنیکٹ کیگی دسی دا کنا لکم سن دا مت دا میسج اٹومیٹیکلی راجی یا چکل مونگا یو سی ڈی ورو اچو تاسو باکسر کے دلی کرے چ مونگا کمپیوٹر تا سی ڈی ورو اچو نو اٹومیٹیکلی پلے شی سانگز یا مووی اٹومیٹیکلی پلے کی کنا سم دیدری کنا ٹھیک شو زور تو ایم چیر دا دی اٹومیٹیکلی نے کی گرازو ڈیفالٹ پروگرام تا اب دی کے تو ایم چی چینج اٹو پلے سیٹنگ چینج اٹو پلے سیٹنگ تا تسوی چی پلے سی ڈیز ار ادر میڈیا اٹومیٹیکلی لکم مثلا دا بس کار کی اٹومیٹیکلی بتا اس طرح یو ڈیوائس سے کی پلے کی ذرا زم سمپل دی باندې کلک دل تم سا گورا دس از کال اٹو پلے ونڈو سمپل ذرا زم یوز اٹو پلے فار ان میڈیا اینڈ ڈیوائسز صرف دا یو چیک چ کم دے دا ان چیک کو صرف دا کار کرا سمپل دا ان چیک میرے پاس سیف میرے پاس دا کلوز او ذرا زم دا یو ایس بی چ کم دے دا سے کنیکٹ کو گورا ما یو ایس بی کنیکٹ کرلا ا میسج بم ترا لے رانے لے تاسو گورے دلتا کمپیوٹر تلا چھے گورے یو ایس بی کنیکٹ تا خو مو ترا اٹومیٹیکلی نہ اوپن کی گی یاد بھائی کنا صرف اگے یو چیک سر جی کم دے تاسو کتے شی چیر مثلا تاسو ڈیوائس گورا جی واپس ری مو کما بیا دوبارہ ول گوما یو ایس بی بکری کی گمو تا واگا اٹومیٹیکلی میسج نرا جی او کچری مو گرا شو او گوری دوبارہ ذرا زما چینج اٹو پلے تا صرف دا چی کو ساتم دینا پاس سی سیف کما کلوز کم اس وی دا ڈیوائس لو گو مندا اٹومیٹیکلی چتے گو رتا یس بی چتا نہ کرا کیا منٹ اوس گو رتا سو مو تو ڈائریکٹ میسج راجی پاس سکرین پر دا وګوره دیس از کالڈ سر اٹو پلے یاد به کنه انشاء الله ٹھیک شو اندر شان کې چیرې تاسو غواړئ چې سیټینګ بل شان کې کې لکه مثلا زرا نه ما ډیفالت پروګرام تا او اٹو پلے تا دته وګور تاسو په دې کې موږ سره میډیا تا تاسو ګوري میډیا دا ال از کالڈ میډیا دا ټول بس مثلا د پکچر میکچر سره زیات ټول د هغه سره تعلق ساتي سی ډی نه وی سی ډی سره تعلق ساتي کلیئر کاغه اډیو سی ډی وی کاغه ویډیو سی ډی وی هغه کې څه فرق نه کوي هغه کې تصویران وی که هر څه وی خدا زیات تر د سی ډی سره تعلق ساتي ٹھیک شو چې تاسو د نشانات ته ور ټول د سی ډی نشان دی کنه دی سی ډی پیج نه کرا کمپیکټ ڈسک خاطر تاسو ګورئ لکه اډیو سی ډی کله چې زه اډیو سی ډی پلے کما یا مثلا موږ اډیو سی ډی ور واچو نو هغه دې ما سره سو کی پلے آڈیو سی ڈی یوزنگ ونڈو میڈیا پلیئر لکه مثلا مو سره د ونڈو یو خپل میڈیا پلیئر دی ٹھیک شو زو دیم چې اٹومیټیکلی په هغه باندې دی پلے شي کنا زو دیم چې پلے سی ڈی ویل سی پلیئر زما چې کوم ویل سی پلیئر دی په هغه دی پلے شي یا زو دیم چې اوپن فولډر ټو ویو فایل صرف ما سره دی هغه فولډر راشي صرف ما سره دی فولډر راشي پلے کیږي دی نا او بل څه دی ټیک نو ایکشن هیڅ قسمه کار په مکوا مې مثلا هیڅ قسمه مې پلے کوا مې مثلا ما ته په یو میډیا پلیئر مو پر مکوا مثلا نو ایکشن او اسک می ایوری ټایم هر وخت ما ته وایي چې زه څه وکم لکه دا سی کدا زه سلیک کما نو موږ سره بیا دا ټول اپشن راشي نو دلته به تاسو سره بیا اپشن وي لکه مثلا ستا خو خا چې مثلا تی په دې پلے کې په دې پلے کې که په دې پلے کې که نو ایکشن تاسو خو خا کلیئر کدا مې سلیک نو موږ نو ته پوس کوي اسک ویلی شي څه ته پوښتنه تپوس کول ته ویری شي ٹھیک شو می زمانه تپوس کوا ایوری هر ٹائم هر وخت زمانه تپوس کوا موږ دا شوی کا سیمپل وای مجھ سے هر ٹائم پوچھو یا دا دې زمانه هر ٹائم سکی تپوس کوي کلا کدی سے دوسنی وچ کلاس کی اردو ویلا موږ په اردو نه پیلو ٹھیک شو خبرال دا ساسو پر دا یو سټریم نور بابا کا دو زړی خبرې مثلا تاسو پکې کم خوخی کی صحیح شو یاد به انشاء الله کنا ورا دا ڈی وی ڈی آڈیو دے پارا ویڈیو سی ڈی دے پارا دا شان بلینک سی ڈی دے پارا ویڈیو فائل دے پارا ایٹسیٹرا ایٹسیٹرا تا سودا سیٹنگ کولے شی انشاءاللہ کلیئر ہوئی دا یاد بھی دا کرے جی ہاں کلیئر نہ شو تے کمپیوٹر استعمال کمپیوٹر سرشتا ہاں کمپیوٹر چکلا آن کے
بس تخدي ده بوليسي شو.